مولو خلق باغ ہوتا ہے یعنی اگر زکی چی چورا کل لگے دلی کن دو لاکھ بانی خرچ سے تین لاکھ بانی یو یو زکی اگر لکہ یو دس کنال مزک دا نو دس کنال باندے چی پس کدا کانا لگے دلی دا اگر فصل تاسی واقع لو کٹے ہی اوکو نو ایگے نا تاس تا چورا مدن رجی اگر تا بلوز کے جی تقریبان تقریبان دیر لاکھ پونے دو لاکھ مزک رہ جی دس کنال جائے چی تاسی کانا صحیح بوشی چورا صحیح استعمال اگر کٹے ہی بوشی دایتا سے خپل کټ کو کدا سی کړي کړي خرچ کو کټ کو یی جی کټ کو بیا غنا بندل جوړ کو بندل جوړ نو غنا تقریبا تا ته ډیر ډکو کړي دی لاس کنارو نه لاس کنارو دی فلال چې کوم ریټ تا موږ تا یو 8 گیډی کا ایک بار تو گیډی یو بار ہوتا ہے اپ 1600 خرچ اتھ گیډی چې وی پیسې دا کدا بندل دی نه دی دا او او اغه سیټ چولر دی تو کوم صفای نه د سلیدا صفای یې څنګه صفای د چکانو سره دی دا کداغه اتګیری دا دو یو هغه ورته وای بار ورته وای نو دا یو بار په چوبا دی په 1600 روپۍ باندې وای سیمو ورته په 200 روپۍ باندې وای ګیری سو دا څه پسوي څنګه دا جی څه پسوي نه دا دا څه نه دا اچرمن صاحب ډېر مهرباني تاسو تاسو مو ته ټیم را کو په دغه خراب موسم چې مو تاسو نه هغه وکړه ډېر مهرباني جی تاسو ډېر مهرباني چې دغه سي غریب کلی ته ودا سي بارانه چې دا تاسو ته کیږي په دا وخت نه هغه کوم شته نو بس لمر مو ډېر ډېر شپیا دا او مې شاله لپاره مو ستاسو ته بيدار تاسو دورو ته مو ډېر خوشاله چې تاسو مو ستاسو ناسي ان شاء الله تعالی